بسم الله الرحمن الرحیم. نن په نوې موضوع خبرې کوو چې هغه د زمانو د برخو څخه فاست پرفیکټ ټینس ده. په تېره موضوع کې مو پرزینټ پرفیکټ ټینس ویلي وه. په دغه موضوع کې به ان شاء الله فاست پرفیکټ ټینس شرحه کوو. خو تر ټولو دمخه موږ د یوټیوب چینل غزنی آنلاین ټیچر سبسکرایب کړئ او تر څو د نوې ویډیوونو څخه خبر شئ او نوې څه زده کړئ. خو د فاست پرفیکټ ټینس په اړه بعضې خبرې کوو، خو تر ټولو دمخه راځو تعریف ته، ډیفینیشن ته. فاست پرفیکټ ټینس تیره کامله زمانه یا مضی لرې زمانه یا اوریا زمانه، مضی لرې زمانه تیره خو چې اوریا وخت کې پیښ شوی وي عمل موږ ته ښیي. Past perfect tense is used to show an action which was completed before an action in the past. Past perfect tense is used to show an action which was completed before another action in the past. Past perfect tense چې دا موږ ته یو عمل ښیي، یو داسې عمل ته ښیي، یعنی مضی لرې زمانه. دا موږ ته داسې یو عمل ښیي کوم چې استعمالیږي بیفور، مخکې د یو بل عمل څخه، یعنی بل عمل څخه مخکې د سرګیوي باید کمپلیټیډ وي. یا موږ ته یو داسې عمل ښیي کوم چې مکمل شوی وي د یو بل عمل څخه مخکې. دا زمانه به موږ ته ها عمل په ګوته کوي، یا ها عمل به موږ ته ښیي چې د همدغه عمل کمپلیټ شوی وي، مکمل شوی وي د یو بل عمل څخه مخکې. د یو بل عمل څخه مخکې به همدغه سرګي شوی وي، کمپلیټ وي، مکمل شوی به وي. خو دا عمل به د پښتو د ودستاړو سره، کله چې موږ په پښتو کې کومې ودستاړې استعمالوو، د هغې زده کړه یې ډېره مهمه ده. هغه باید موږ تاسې هغې ته سوچ وکړو، هغانې باید پوه شو. که موږ وایو چې دې زمانې د فاست پرفیکټ ټینس ټول سټرکچر موږ زده کوو، جوړښتونه یې زده کوو، نو دومره مؤثر نه دي لکه څومره چې د پښتو د یوې جملې د هغې په صحیح ډول سره معنی وبیسل دي، چې هغه پښتو دوستاړو کې موږ غلط نه شو، ځکه چې د بلې زمانې سره موږ توفیر نه شو کوله. نو دا زمانه چې ده، دا پرزینټ پرفیکټ ټینس چې ده، مضی لرې زمانه، دا موږ ته یو داسې وخت ښیي کوم چې په تېر وخت کې د یو بل عمل څخه مخکې مکمل شوی وي. په تېر وخت کې د یو بل عمل څخه مخکې دا باید کمپلیټیډ وي، دا باید مکمل وي. لکه موږ دلته مثالونه هم ویل کړي دي، خو د مثالو څخه مخکې یوه خبره مهمه ده چې کله موږ دا زمانه جمله جوړوو، یوه جمله په دا زمانه کې یو، د هغې دویمه کمپلیټیډ یا دویم اکشن چې کوم ده، هغه په سمپل پاست ټینس کې وي، یعنی هغه زه به موږ په سمپل پاست ټینس کې ویل کوو. لکه پازیټیو سټرکچر یې موږ ته ټولو دمخه یو مثبت حالت یې یو، سبجیکټ به وي هارډ به وي، د کومکي فعل هارډ ده، کومه کې فعل هارډ ده، اول به سبجیکټ وي، د سبجیکټ څخه ورسته ډول په اکشن، د هغې څخه ورسته به هارډ وي، هارډ د هارډ نه ورسته به د ود د ریام حالت وي، او هغې نه ورسته به کمپلیمنټ وي. نو کله چې موږ داسې رقم یو څه ووینو، دا رقم جمله ووینو، نو په هغه وخت کې بیا موږ د پښتو دوستاړو ته خاصه توجه باید وکړو چې هغه موږ څه رقم ترجمه کړو. له اوسې موږ ښیو مثال یو، د هارډ ګانټ سکو وین یو کین ټو هوم، د هارډ ګانټ سکول، دوی مکتب ته تللي وو، دا پکې مهمه ده، دوی مکتب ته تللي وو، د هارډ ګانټ سکول، دوی مکتب ته تللي وو. وین یو کیم، کله چې ته راغلې، کله چې ته راغلې دوی مکتب ته تللي وو. د فرست اکشن چې کوم ده، د ګان د تللو عمل کمپلیټ شوی ده، مکمل شوی ده، یعنی په هغه وخت کې دوی مکتب ته تللي وو، رسېدلي هم وو، تللي هم وو، وخت هم تېر شوی ده کله چې ته راغلې، دا وخت کې دوی تللي وو. یا پکې کله موږ چې دا فعل بدلوو، د پښتو د ودستاړو سره اړیکه لري، لکه زه داسې یم، دی هاډ سین هیم، دوی هغه لیدلی وو، دوی هغه لیدلی وو. وین یو کالډ هیم، کله چې تا هغې ته زنګ وکړ، یا وین یو کالډ هیم هی هاډ سین هیم، کله چې تا هغې ته زنګ وکړ، د یا هغې هغه لیدلی وو، هغې هغه لیدلی وو چې تا کله هغې ته زنګ وکړ. نو ګوره، که داسې موږ وایو د هاج ګانټ سکول وین یو کیم ټو هوم، کله چې ته کور ته راغلې، داسې هم صحیح ده، کله چې ته کور ته راغلې، نو په هغه وخت کې دوی مکتب ته تللي وو. او کله چې موږ پیل بدل کړو، کسه دلته موږ داسې یو، د هاج ګانټ سکول، دوی مکتب ته تللي وو. اوس څو، د هاج ایټن لانچ، دوی غرمنۍ خوړلې وه، خوړلې وه.
همونګا په پرزنت پرفیکټ ټینس داس کې وي په پرزنت پرفیکټ ټینس کې داس وي چې دی هاج سوري دی هاو ګانټ سکول دوی مکتب ته تللی دی یا دی هاو دی هاو ایټن لانچ دی غرمنۍ خوړلې ده اوس دلته داسې یو دی هاډ ګانټ سکول دوی مکتب ته تللی وو دی هاډ ایټن لانچ دی غرمنۍ خوړلې وه دغه وخت کې یو بل عمل ته هم ضرورت وي بل عمل هم باید په دغه وخت کې وکړی شي خو که چیرته مونږ په دغه زمانه کې یو داسې فعل ولګوو چې هماغه فعل د تیر وخت د بل عمل څخه مخکې کمپلیټ شوی نه وي سوري یعنی بل عمل څخه مخکې به کمپلیټ وي خو که بل عمل فیدو نه غلو څه جابري خبره نه ده لکه زه داسې یم د هارد ګانټ سکول دوی مکتب ته تللی وو بس خبره ختمه شوه هیڅ هم پکې نشته دویم عمل ته ضرورت نشته چې موږ په دا وخت کې دویم عمل هم په دا وخت کې وکې کړو هو باید که چیرته دویم عمل راتلو یې د لومړی عمل باید کمپلیټډ وي یعنی دوی مکتب ته تللي وو بس تللي وو هیڅ هم نشته دوی غرمنۍ خوړلې وه بس هیڅ هم نشته مخکې د هغې نه یو ډسکس شوی ده مخکې د هغې نه دې خبرې دا خبره چې کله موږ کوو د نه مخکې یو ډسکس یو بحث شوی ده نو موږ داسې یو چې د امتحان په وخت کې یوه خبره کوو چې شاګردانو امتحان ورکړی وو شاګردانو امتحان ورکړی وو چې حمید راغلو نو حمید راتلل د امتحان د ورکولو سره کمپلیټ شوی ده یعنی امتحان ورکول کمپلیټ شوی دي او حمید په دا وخت کې راغلو وخو نه کیږي نو لومړی عمل کمپلیټ ده نو موږ اوس د دې نه مخکې یو بل ډسکسینګ کوو یعنی په دغه وخت کې موږ بل بحث کوو په دغه زمانه چې کله موږ شرحه کوو لکه شاګردانو امتحان ورکړی وو شاګردانو یا زده کوونکو امتحان ورکړی وو دغه جمله چې کله یو دې نه مخکې باید موږ یو څه بحث تیر کړی وي لکه زه اوس داسې یم موږ ټولو استادانو شاګردانو ته پرچې ورکړي یا موږ استادانو ټولو استادانو شاګردانو ته پرچې ورکړي دي اوس څه کوو شاګردانو امتحان ورکړی وو په دغه وخت کې حمید راغلو د حمید راتلل څه دي نو په دغه وخت کې موږ دې نه مخکې په د پرچو باندې یا د استادانو د امتحان په حیثیتو باندې بحث شوی ده ډسکس شوی ده هغې نه وروسته پرچې حمید کړی شوی دي او د شاګردانو امتحان ورکول هم څرګی شول پای ته ورسېدل امتحان هم ختم شو نو د هغې نه وروسته یو بل عمل وکې کېږي هیڅ هغه څوک د حمید د سید امتحان نه فوتې ده حمید ولته څه کوي دویم عمل د حمید په ستاسره اجرا کیږي چې حمید غزي صحنې ته او امتحان ورکوي یا حمید څه کوو چې حمید راغلو شاګردانو امتحان ورکړی وو نو لومړی عمل کمپلیټ شوی ده شاګردانو باز حمید چې اوس راځي دلته په صحنه کې موجود ده یو شاګرد هم نشته دا کمپلیټ شوی ده د امتحان تیشته ده غلطه امتحان ته ده غلطه د امتحان کمپلیټ شوی ده دا تیر شوی ده یا موږ داسې یو چې ما حد لیږلی وو ما حد لیږلی وو ما کوم حد چې لیکلی دا ما لیږلی وو کله چې تا زنګ وکړ تا کې زنګ وکړ اوس کولی شو لومړی سمپل پاست ټینس وایو سدا تېره زمانه وایو تا کې زنګ وکړو په هغه وخت کې ما حد لیږلی وو د پښتو چې کومې ودستانې دي دا ډېرې مهمې دي د پښتو دغه ودستانې باید موږ ټیټ اف نظر کې ونیسو دې ته باید موږ سوچ وکړو که چیرته موږ د پښتو ودستانې استعمالوو لکه زه مکتب ته تللی یم زه مکتب ته تللی وم د یم ودستانه یا زه مکتب ته ولاړم د ولاړم ودستانه موږ د تللو د فعل سره د ولاړم ودستانه چې موږ استعمالوو دا په سمپل پاست ټینس کې وي او مکتب ته تللی یم دا ودستانه چې موږ استعمالوو دا به په پرزنت پرفیکټ ټینس کې وي او مکتب ته تللی یم دا ودستانه چې موږ استعمالوو دا به بیا په فاست پرفیکټ ټینس کې وي خو اوس که چیرته موږ دغه ځای کې د عمل د فعل په بدلون سره د پښتو په دوستاړه کې فرق تلو نو هغې به ته داسې فکر کوې چې د عمل لرې کیږي لکه زه داسې یم آی هاد رایټن ا لیټر ما حد لیکلی وو ما حد لیکلی وو یو هاد رایټن ا لیټر تا حد لیکلی وو دی هاد رایټن ا لیټر دوی حد لیکلی وو نو د عمل بل لرې کوې د پښتو په دوستاړو سره چې هغه د وو سره اړیکه لري لکه هی هاد ګانټ سکول هغه مکتب ته تللی وو
ها کداس کې دویم عمل مونږ په راتللو نو هغه عمل په سیمپل فاست ټینس کې مونږ یو هغه عمل به په سیمپل فاست ټینس کې یو ها یو بل دا چې کله مونږ نیگیټیو حالت استعمالو یا مونږ په اکثر وخت په دغه زمانہ کې وین دغه وین کلاس چې کوم دا استعمالو دا کارول کیږي اکثر وخت خو دا فکه کومه مهمه خبره نه ده چې لومړی د سیمپل فاست ټینس استعمال شي یا نو دا فاست پرفیکټ ټینس استعمال شي یا دا اول پرفیکټ ټینس استعمال شي past perfect tense هغه نه وسه د بیا څه وشي او present perfect tense استعمال شي سوري simple past tense استعمال شي دا کی کومه داسې خبره نشته کی ادوړ یو لکه زو داسې يم when you called me I had gone to school کله ته ماته زنګ وکړ زه مکتب ته تللی وم نو داسې هم کولای شو I had gone to school when you called me زه مکتب ته تللی وم چې ته ماته زنګ وکړ نو دا کی کومه داسې مهمه خبره نشته کی کومه داسې خاص خبره نشته کولای شو په دوه طریقو سره مونږ د زمانه وکړو خو نیگیټیو حالت تاسو نیگیټیو حالت کې موږ مخکې هم دا سیل دي چې د همغه زمانې کومه کې فعل د سام په شمول دي نات منفي حالت موږ ته جوړوي د همغه زمانې نو دلته کې پریزنت پاست پرفیکټ ټینس دو نو په پاست پرفیکټ ټینس کې موږ باید څوک باید د هټ سره نات استعمال کو لکه موږ دلته یو دی هاج نات ګانټ سکو دی هاج نات ګانټ سکو وین یو کالډ می دی هاج نات ګانټ سکو دوی مکتب ته تللی نه وو دوی مکتب ته تللی نه وو ها وین یو کالډ می کله چې تا ماته زنګ وکړ کله چې تا ماته زنګ وکړ دوی مکتب ته تللی نه وو خو دا سم کولې شو دی هاد نات ګان ټو سکول بیفور یو کالډ می ها دی هاد نات ګان ټو سکول دوی مکتب ته تللی نه وو بیفور یو هاد بیفور یو کالډ می کله چې تا مخکې دغه نه چې تا ماته زنګ وکړ دغه نه مخکې تا ماته زنګ وکړ دوی مکتب ته تللی نه وو که یدا سينو را کولای شو مونږ داس کې بازي کنجکشن استعمال کو هغه به کازم کولای شو لکه دی هډ نات ګان ټو سکول بیکاز د کار ډیدن کم ټو ډے ها یا مونږ داس یو بل مثال کې مونږ یو بل مثال ورکو مونږ داس یو بیکاز یا کوم بل سو کنجکشن یا کلاس پر کرای استعمالوي هر څه چې کوي دا عادي استعمال ده خو مهمه خبره ده چې پښتو معنی ته باید تاسو سوچ وکړي I had taught students when started the video I had taught ما شاګردانو ته درس ورکړیو when you started the video کله چې تا ویډیو چلان کړه تا چې ویډیو چلان کړه ما شاګردانو ته درس ورکړایو رازو ا کوېشن حالت ته سوالیه حالت ته مونږ رازو سوالیه حالت مونږ داسې یو چې د همغه زمانه کومکی فعل د سبجیکټ څخه مخکې استعمالو د همغه زمانه کومکی فعل د سبجیکټ څخه مخکې استعمالو دا مونږ د سوالیه حالت پلس وکړي د دغه زمانه کومکی فعل چې دا خړ ده غو د سبجیکټ څخه مخکې ده نو دا مونږ ته سوالیه حالت پلس وکوي یو مثال یو نمبر 1 سټراکچر یو هارد اف پلس سبجیکټ ورډ ټرم فلم پلس کمپلیمنٹ هارد ها هارد ټیچر کم ټو کلاس بیفور یو کیم ټو سکول ها هارد ټیچر کم ټو سکول آیا کلاس سوري هارد ټیچر کم ټو کلاس آیا استاد سیم تر غلیو کم کیم فرست پرم کم سیکنډ کیم ثرد کم نو دغه ثرد پرم کم دا هر ټیچر کم ټو کلاس بیفور یو کیم ټو سکول آیا استاد راغلیو سیم ته مخکې دغه نه چې ته مکتب ته ولاړې دغه نه مخکې چې ته مکتب ته ولاړې استاد سیم ته راغلیو مخکې دغه نه چې مکتب ته ولاړې استاد سیم ته راغلی وو یا استاد سیم ته راغلی وو مخکې دغه نه چې مکتب ته ولاړې ته اوس څه کوو بل مثال ورکو نیگیټیو انټراګیټیو کې یو په نیگیټیو انټراګیټیو هم دغه زمانہ کې بل مثال هم جوړو هاج یو ګانټ سکول آیا ته مکتب ته تللی وې هاج یو ګانټ سکول آیا ته مکتب ته تللی وې اوس مخکې فکه دویم عمل په همدغه زمانہ په همدغه جمله باندې دویم عمل وکې کو هاج یو ګان ټو سکول وین یور فادر آسکډ می ته مکتب ته تللی وې کله چې ستا پلار ما نه په تفوس وکړ په وخت ته مکتب ته تللی وې یا بل مثال هاج یو تاټ سټوډنټس وین
you when you came to course aya ustaz dars wal kadeo ta ch course taragli pa wa ki ustaz dars wal kadeo ch course taragli ya had you come to school when had you come to school when teacher got exam when teacher got exam ta maktab ta raglaywe ka aya ta maktab ta raglaywe kala ch ustaz imtihan wa hist pa wa ki ta maktab ta raglaywe خو اوس رزو نیگیٹیو انٹراگیٹیو حالت تا منفی او سوالیہ حالت تا ہڈ پلس ناٹ سبجیکٹ پلس ورب تھرڈ فارم یا فاسٹ پارٹیسیپل پلس کمپلیمنٹ ہڈ ناٹ یو کم ٹو کلاس بیفور ٹیچر کین ٹو سکول ہڈ ناٹ یو آیا ہڈ ناٹ یو کم ٹو کلاس آیا تا سیم تا غلے نوی آیا تا سیم تا غلے نوی مخک دی اگینا چې استاد راغلو مکتب تا آیا ته سیم ته راغلی نه وې مخکې د هغې نه چې استاذ راغلو سیم ته یا مکتب ته هډ ناټ یو آیا تا څه وکړل آیا تا لیکلی نه و د درس آیا تا د درس لیکلی نه و مخکې د هغې نه چې استاذ یا شاګرد تخته سفه کړه کله چې شاګرد تخته سفه کړه ته درس لیکلی نه و تا همدغه درس د کوم استاذ ویلی ده تا لیکلی نه و په هغه وخت کې چې شاګرد تخته سفه کړه دوه خبرې پکې ذکر دي یو پکې آیا ده او بل پکې نه ده نو کله چې په یوه جمله کې آیا او نه کول یا نه ذکر شي دا په دې دلالت کوي چې آیا د سوالیه د حالت څخه اخیستل شوی ده او نه د منفي د حالت نه نو دواړه پکې ذکر شول چې آیا او نه شو نو منفي او سوالیه حالتونه یې جوړ کړل نو د هلي خبرې په جمله کې بېله موضوع ده چې هغه به بیا کسې چې کومه زمانه ده خو آیا او نه شي جوړ کړل دا په دې معنا کې دا منفي سوالیه حالت ده هډ ناټ یو had not you sent had not you sent a letter to me when your father bought a pen to you had not you sent had not you sent ayata mata wanali ligalaino ayata mata ligalaino you had when your father bought a pen to you kala ki stapla tha ta yo kalam rawlo کله چې ستا پلار تا ته یو قلم راوړو نو په هغه وخت کې ما یا تا ما ته خط لیږلی نه و بله موضوع پکې روخله نو هډ ناټ موضوع سره چې کله موږ هډ ناټ نیګیټیو انټراګیټیو حالت شرحه کوو نو په هغه وخت کې نو د دوو موضوعاتو ته په پښتو یو د پښتو دوستانو ته بل آیا او نه دا دوې موضوعات پکې ډېر مهم دي په هر یوه زمانه کې د پښتو دوستانې آیا او نه په منفي سوالیه حالت کې او که چېرته موږ منفي حالت یو نو په هغه وخت کې پکت نه کولو ته ذکر ده ضرورت ده او کله چې موږ پکې سوالیه حالت یو یوازې سوالیه نو په هغه وخت کې آیا ته ضرورت ده او د پښتو دوستانې ډېرې مهمې دي هغه باید ته سترګې کې په نظر کې ونیسي هو یوه خبره بله چې که چېرته موږ دغه زمانه د فاست پرفیکټ ټینس استعمالوو خو د فاست پرفیکټ ټینس استعمال سره به تاسې اکثره وخت کنجکشن لګوئ دا وخت کې کنجکشن ډېر لګېږي نو که چېرته داسې یوه جمله موږ ویله چې دویم عمل پکې واقع نه شو هم کم یو څه به هم د هغې نه مخکې شوی وي دویم عمل پکې نه شو واقع یوه داسې جمله موږ ویله دویم عمل پکې نه شته نو هېڅ ضرورت نه شته د دې نه مخکې یوه موضوع خبره شوې ده او دوه عمل ته ضرورت نه شته لکه زه داسې یم زه مکتب ته تللی وم زه مکتب ته تللی وم بس دغه وخت کې زه نو دایڅم نه کوم نو څه کوي دا خو مکتب ته تللی و څوک پښتنه کوي یا استاذ یا شاګرد خو مکتب ته تللی و خو امتحان بیا هم ورکړی وي بس دلته عمل کته کول دې ضرورت نشته په همدغه موضوع نې بحث شوی ده یا موږ داسې یو چې ما امتحان اخیستلی و ما امتحان اخیستلی و چې یو شاګرد راغلو د لومړی عمل د امتحان د اخیستلو کمپلیټ شوی ده ای نو دسته یو شاګرد راغلو نو دغه د پاس پاپیټینس هغه حالتونه یا طریقې وي چې موږ تاسو ته وښیلې خو که چېرته په راتلونکي کې په همدغه ویډیو سام پوه شوی نه وای نو بیا یې هم ذکر کوو تاسو د پوره دې نه هم واضح مثالونه ورکوو
او کچیر ته بیا امدغه نه پوي شوی وای نو کولای شي کمنټ وکای چې امدغه میتود د درس خده یا کدا سیوا چې کومه یو زمانه ته ضرورت وو ارجنټ وا نو تاسو کولای شي چې د ارجنټ زمانه مونږ کولای شو چې تاسو د فورا ته ټولو د مخه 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 ته ټولو د مخه مخه تاسو ته سرګ کو نشر کو یا تاسو ته اپلوډ کو خو همدغه زمانه چې مونږ نن ویله په دغه نشر داسې خاص سپوت نه دی داسې کوم څه نه دی نشول پوت چې غاتو ستمونه خیال نشر هڅه پکې شامل دی هڅه پکې ذکر شول خو د دې زمانه استعمال چې دا اکثریت وخت په زمانو کې یعنی په دی پښتو یا د انګلیسي په کنورسیشن ډیسکشن کې ډېر په کوریږي دا زمانہ ډېر استعمالیږي نو تاسو باید د ډیټیټ دا زمانہ از دا کوي ځکه چې اکثره وخت په دغه وخت کې ډېر ډېر عملونه وکړيږي د لومړی عمل فائته دي د لوی دویم وکړيږي نو دا غني بحث کې دا موضوع ډېر منستر سي نو کوشش وکړئ چې دغه درس صاحب ګټ او خلای یو سن سن سپاتلن کې جوړ شي یو څه مزد کړی وي نو دا بس مونږ یوازې توصیف پښتنو دونو تاوند کو او دا یو د خدمت د چې ان شاء الله یو څه وخت پوري به جاری وي او ژوند بکیو ژوند مو پاک ولا نو تاسو ته ان شاء الله دا ویډیونی په داسې مسلسل ډول سره اپلوډ کوو نو په تیرو کمنټونو کې مسنجر کې بعضی شاګردونو د فاست پاپریټینس وختونه کړی او خو زیاتره د فاست پاپریټینس شاګردونو او داسې کام یو څو پکې دی پریزنت کنټینیوس ټینس او بعضی پکې بیا دی پریزنت پرفیکټ کنټینیوس ټینس او بعضی پکې فیوچر او سیمپل فیوچر ټینس ټول به ان شاء الله خوري راځي د فاست پرفیکټ ټینس وا نو دی واجنه مونږ هم دغه وال مخ کې کړه خو نو به ان شاء الله په نوبت سره به تاسو ته یو ویډیو جوړیږي واه مننه سم بس خو خوله دای خې چاره او تر ټولو کې ویډیو پوري د خدای فمان.